د کوټې ښار او سیمې ته دا نوم د انګریزانو لخوا ورکول سوی دی. هغه وخت چې دوی پر کوټه قبضه وکړه، نو یې د کوټې رسمي نوم دا وټاکئ. دا نوم د دوی لپاره د دا وجې هم موضوع و چې کوټ و کوټه ته ډیر نږدې و. په نننۍ زمانه کې د یوه ښار یا ملک په تاریخ کې د هغه ځای آرکیالوجي لوی اهمیت لري. د اوسنۍ زمانې محققین د پخوانیو ښارونو زوړ تاریخ هم د دغه آرکیالوجي یا د آثار قدیمه په واسطه معلوموي. نو که د کوټې و آرکیالوجي ته وګورو، نو تر اوسه پورې د کوټې د ښار دوه واره د پخوانیو آثارو د لټون دپاره کیندنې سوي دي. اوله کیندنه د انګریزانو د کوټې د قبضه کولو پس وسوه. دا کیندنه د کوټې په میری غونډۍ چې هلته له ډیر پخوا څخه د کوټې کلا هم وه، په هغه غونډۍ کې وشوه. میری غونډۍ د پخواني ښار په منځ کې یوه 600 فټه اوږده، 400 فټه پراخه او اویا اتیا پټه جګه د کلکو خټو یا خاورو غونډۍ ده چې اوس دننه په ټنډیلونو یعنی سرنګونو کې هم مخزونونه ورته جوړ کړل سوي دي. د دې غونډۍ په باب کې په خلکو کې عجب عجب روایتونه مشهوره دي. څوک وایي چې دا غونډۍ د سلطان سکندر په وخت کې د باچا د لشکر خاوره راجمع کړه او دا یې ځینې جوړه کړه، او د دې غونډۍ پر سر یې مکان جوړ کړ. څوک لا دا هم وایي چې کوم وخت لوی احمد شاه بابا هند ته په غزا روان و، نو هغه وخت و هغه و خپلو لشکریانو ته دا حکم ورکړ چې هر یو دې د خپلې اسپې توبره په خاورو ډکه کړي او ټول دې دلته چپه کړي. د احمد شاه بابا لشکریانو داسې کار وکړ، او پس د هندوستان د جنگه چې کوم وخت احمد شاه بابا بیرته دلته راغلی، نو یې خپلو ملګرو لشکریانو ته دا حکم ورکړ چې هر یو دې له دې خاورې څخه یوه یوه توبره خاوره واخلي او بل ځای دې لیرې چپه کړي. او لشکریانو داسې وکړ، کمه خاوره چې دلته پاته شوه او د نننۍ غونډۍ په شکل کې دلته کوټه پرته ده، دا د هغه سپاهیانو برخه ده کوم چې په هندوستان کې شهیدان شوي وو. د دې غونډۍ په باب کې یو انګریز میجر جی اف ګیر وډ د بنګال د آسیایی جمعیت د کال 1800 په مجله کې یو مضمون هم خپور کړی دی چې دلته تاسو ته وړاندې کوو. کال 1803 د دې غونډۍ بیخ د مخزن د پاره وکیندل شو، او تر دې د مخه څه ټنډیلونه ترې وایستل شول. هیڅ شی نه دی ځینې راختلی، البته څه هډونه چې لږ پکښې د انسانانو هم وه پیدا کړل سول. دغه رنګ د دې غونډۍ لوړه برخه هم د مکانونو جوړولو دپاره صفا او وکیندل سوه. دا کیندل تر 45 فټه پورې و. د دې کیندلو په دوران کې له هرې خوا هډونه د خاورو مات لوښي ایرا د جوزو خورونه د کویلی رنګ لرګي او د کورنیو ځناورانو هډونه، مګر دا معلومه نه شوه چې څه قسمه ځناور دا هډونه ځینې راوختل. هر څومره چې په د کیندلو کار پرمختګ کاوه، د غومره به د هډونو راختل وار په وار کمېدل، خو همیشه څه نه څه د کیندلو په وخت کې راختل. په دې کې څه تازه هم وه. د عبدالله خان د کلا په غونډۍ کې هم دغه رنګه لرګي راختل، خو دومره زیات نه وه لکه چې دلته وه. څه نور شیان هم دلته راوختل چې بیا د کلکتې میوزیم ته ولېږل شول. د خاورو د لوښو ټوکړې چې د پخواني طرز وې په ژوره کیندنه کې راوختلې. دغه رنګه یوه ګردۍ ډبره یعنی کاڼۍ او د زمرود یوه میچن هم راوختله. د کلکتې میوزیم د دې شیانو د وصولولو بعد ډیره شکریه ادا کړه. نو موږ دا ویلی سو چې ممکنه ده چې
قبل تاریخ شیان بوي. دا شیان په ژوره کیندنه پیدا کړل سوي دي. دغه رنګه په آخري ژوره کې د پیتلو یو لوښی هم پیدا کړل سو چې شاید یوناني به وي. دغه غونډۍ د منځ په نږدې ژوره کې د پیتلو یا مسو یو سوا څلور فټه جګ بت هم چې په کیڼ لاس کې یې د نیملن زمري پوست نیولی و هم راوخات. دا بت ډیر په وار وار د خاورو په وجه خوړل سوی و، خو په بله معنا بیا هم تقریبا مکمل و او قریبا سم پورته ولاړ و. دا بت په ډیره کلکه خاوره کې پروت و. خواوشا مځکه پسې وکیندل سوه، خو چپ بیا د ځناورانو د یو څو هډونو نور څه نه دي ترختلي. د منځ په سطح کې د عامې خاورې څخه جوړ کړي یو لوښی راووت چې پر هغه باندې په رنګ یوه کوندار نقش سوی و. دا نقش د لوښي د غاړې کښته خوا او شا د اوږدوالي په حساب پرې شوی و. یو بل انګریز هم د بلیلي چې د کوټې سره نږدې یو ځای دی دا رنګه خاورو د خاورو لوښی پیدا کړی و، مګر دا نسو ویلی چې آیا دا هغه په میریو کې پیدا کړی و که بل ځای. لنډه دا چې موږ خو صرف شل فټه کیندنه وکړه او د میری غونډۍ جګوالی اتیا فټه دی. ممکنه ده چې په نوره ژوره کیندنه کې نور شیان هم راوخیږي. په هر حال زموږ د کیندنې دا شار د یونانیانو تر وخته پورې ورساوه. د پاکستان د جوړېدلو بعد هم د آرکیالوژي پاکستانی او امریکن ماهرانو د کوټې خوا او شاو سیمې وکتلې او پلټنې پکښې وکړې. د دوی د معلوماتو محاصل دا دی، د پاکستان د جوړېدو بعد چې کوم وخت د آرکیالوژي د ماهرانو یوې ډلې چې پاکستانی او امریکن دواړو ګډون پکښې درلود د کوټې په ناوه کې کوم کار وکړ، نو هغه شیان یې راوکښل چې هغه ته د ماهرانو یوه ډله د دنیا تر ټولو پخواني آثار وایي، یا په بله معنا د دنیا په تهذیب کې د الف ب حیثیت لري. غوره پنی خزانه دنیا ته راوایستل شوه. په دې کې د اسپی یو ډیر پخوانی ماډل هم و چې په دې سیمه کې راختلی دی، او څه هغه زنانه بوتان و چې ډیر په نفاست او ډیر کمال سره جوړ سوي و، او د هند او پاکستان د آخرنی آرت پیشگویی کوله. په یوه غونډۍ کې د ډیر پخوانی یا تر ټولو لومړي کلي نمونه دریافت شوه، او د هغو معلوماتو د مخې چې کوم تر اوسه پورې په هند او پاکستان کې سوي دي دا د دغو خلکو کور یا کورونه وو چې د لوښو استعمال یې لا هم نه و زده. د کوټې په ناوه کې ډیرې غونډۍ دي چې ماهرانو تقریبا دولس وکیندلې. په دې غونډیو کې نیمې د لویو تاریخي دلچسپیو عاملې وې، او دغه رنګ معلومېدل چې په پخوا وخت کې هم د کوټې سیمه د لږ نه لږ دومره زرخیزه او آباده وه لکه چې نن ده. په دې کې ډیر پخواني آثار هغه وو چې د ګل محمد د کلي سره نږدې د یوې غونډۍ لاندې څخه راښکاره شول. هلته و بیخ ته نږدې یو څلوېښت فوټه ژور ټنډیل کې د یو داسې خلکو باقیات ولیدل شول چې د دوی د خاورو د لوښو استعمال لا هم زده نه و، او د دوی اوزار یوازې د ډبرو چاقوګانو او د هډو ستنې وې. دې نشانونو د هغه خلکو خاص د تعمیر معماری فن او قابلیت راښکاره کاوه، ولې چې دوی د خپل ځان دپاره کوم کورونه جوړ کړي وه هغه د لمر وچ کړل سوي خښتو څخه جوړ سوي وه. اوس چې په ترکی، شام، فلسطین او عراق کې له څو ځایه چې کوم شیان راوتلي دي د هغو څخه دا معلومه کړی سوې ده چې شپږ زره کاله د مخه خلک د خاورو د لوښو جوړولو د فن څخه نواقف وه، او دغه رنګه اوزار یې جوړول او په دغه ډول کلیو کې اوسېدل. مګر په پاکستان او هند کې اول ځل دا رنګه ځای په دې سیمه کې معلوم شو. دا هم معلومیږي چې د ګل محمد د کلي
لومړیو اوسیدونکو وزې او میږې ساتلې او شایي چڼې هم کرلې. په کوټه کې چې کوم لوښی راوختل هغه د ژوب د راختلو لوښو څخه مختلف دي. دا لوښی بیا په آرکیالوژي کې هم د کوټې د لوښو په نامه شهرت لري، ولې چې اول ځل دلته راوختل کوم لوښی چې په کوټه کې راختلی دي هغه ژړه نسواري، مځکه او د ځناورو تصویران لري. دا لوښی قیمتي او نادره دي او پر دوی باندې په رومن رسم الخط باندې VWAT توري لیکل شوي دي. دواړو آرکیالوجي تحقیقاتو پرته د کوټې د ښار شاوخوا سیمو کې داسې پخواني کاریزونه هم شته چې د دې ځای خلک یې ګبري بولي او وایي چې دا کاریزونه ګبر یا زرتشتانو جوړ کړي دي.